حاجي سبرانه دا مونږ سیند دی بس راغلی چکر لا. دیز کی اوس دغه مخامخ دغه چې دی شاولې لګې دي دغه ځکه بره بډیم جوړیږي د علاقې د مخ کې ډیم علاقې ده. دا کم از کم په کال کې دیارلس څوارلس مړي کوي بره سوات نه دیر نه دې علاقې نه دا راوړي خلک دا خو چې سیلاب دیز علاقې چې نه یا سیلاب نه یا توفان نه نه اکثر زیات تر دې چې امانتي خخ کی کنه امانتي خخ کینو چې څوک پیدا شي بس به ولا غدا کوي دا کی بولاړي دي. ها دي دې ته وګورین دا دا د سې زیات شي شګه دلته جمع کیږي دي دي کی دا شګه مګه جمع کیږي نه شګه دلته جمع کیږي دا ها دا خو کسان نو بس دا خلک رو باشي مزو او ګوري ها دوبه یې بخله مزیدار.